يوبل مقرقه ده ها ما غير وي ما رومان نمني وي نزل الغزل اللي تقدري شور نبي شغلت عليك من رومانا نوماني كرومان بس كروماني وكرماني بس يعني شيرنا در علي خبري رزي كيجي شي رومان تمزل كيجي رومان ته مزر کیږي خبرې ورځی کیږي چې جانان ته مزر کیږي خبرې ورځی کیږي په محراب باندې مئین یم خبرې ورځی کیږي په محراب باندې مئین یم خبرې ورځی کیږي چې اذان ته مزر کیږي امیر سے در نظر شم سی روزہ کی در سزم خو امیر سے در نظر شم سی روزہ کی در سزم خو په ما کې مسله ده یو قربان بس يوبل مقرق بكوا يوبل مقرق صحيح غينا بقول ايه يوبل مقرق قسم دي بخدي بنن دي اخلم بس قيمت دي راتا وا ايه قسم دي بخدي بنن دي اخلم بس قيمت دي راتا وا ایک دولت وی کمینت وی قسم من محبت وی قسم وہ ہم مہارت وی قابلیت وی لیاقت وی صداقت وی شرافت وی عدالت وی یا قبل پہ مانوی کم چستا صدر سر وی زپ ہر معیار پورا یم بس پتہ لگی وی زے گا اے قسم میری پفدے وی نن دی اخلم بس قیمت دی را توائے کہ دولت وی کمینت وی قسم من محبت وی قسم پو ہم مہارت وی قابلیت وی لیاقت وی صداقت وی شرافت وی عدالت وی یا قبل پہ مانوی کم چستا صدر سر وی زپ ہر معیار پورا یم بس پتہ لگی وی زے گا کہ باور دی پمانی وی از موین زما وک امتحان زمان واخل کا کامیاب شم نو زما شک ناکام شم نو بل مو قرا کا من ز انسان یم س کمے برا پکی وی ز بخبل کمے پورا کمزان بہر س تجوگا کم بیا بغیر ت تعالی را شم بیا زما امتحان واخل کا کامیاب شم نو زما شک ناکام شم نو بل مو قرا کا بس من نہ بس تلگ انتظارو کا او پمائے تی بارو کا ک پماتی اتبار نی وی یو رخیا دی اتبار نی وی ضمانت زمانہ واخل کہ بمادی ادبار نیوی اور اختیادی ادبار نیوی زمانت زمانہ واخل بل صورت زمانہ واخل زمانت بدر لدرکم ہر صورت بدر لدرکم زمانت بدر لدرکم ہر صورت بدر لدرکم ز پخپل زمانت یم چو چو زل زمانت یم ز پخپل زمانت یم چو چو زل زمانت یم کتہ دا زمانت ناخلی یو تم ما زمانت ناخلی نور کسان بدر لدرکم کته دا ضمانت ناخلی او ته ما ضمانت ناخلی نور کسان بدر لدرکم خپل یاران بدر لدرکم لیکوالان بدر لدرکم شاعران بدر لدرکم عالمان بدر لدرکم پوهان بدر لدرکم استادان بدر لدرکم شاگردان بدر لدرکم مینان بدر لدرکم په ما هر سړی مې اندېز په هر سړی مې نیم بس ته غږ کو جانان هر سړی مې زموار هر سړی درد تیار ځه لدینا بقلار شو در کیسے نہ بقلار شو ضمانت نہ بقلار شو د مینت نہ بقلار پر لگا دی ہم ډیر مننه چی پدوت شنو نه شو دا زمانہ پورا نه شو دا دوتان زمانہ پاتې ستاسو ځبان زمانہ پاتې دا ماران زمانہ پاتې خماران زمانہ پاتې خپل یاران زمانہ پاتې ز ورزه الله دې من شه د ټول دنیا ستاسو ز په مخه دې رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند دې خدای دې نکي خدای دې نکي خو که بیا هم چیرته وشو دې تمام دنیا پرې خو دې بدنامې دنیا پرې خو بیا ته راځه زبا وکي بیا به بیرته تعالی راشم بیا زما دې هم واخه که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بل مو قرا کا شلو شي نو رویا چې نه زم دوران کی تازه د شیر نه چې ګل دې ک بورا مین ګل دې ک بورا مین یو دې خما خما مین گلے کبورا مین یو دے خاما خاما مین ادم و پہوا مین مجنون و پلیلا مین گلے کبورا مین یو دے خاما خاما مین ادم و پہوا مین مجنون و پلیلا مین دا مین او دا مین غر چھٹول تبا مین دا مین او دا مین غر چھٹول تبا مین ستا دانش پتا مین دا ملنگ ریختیا مین سید دوانا موبی ما بس دوم بختن یلم دی گس بوگا خی وقت سید دا چی ستاد سر کو نام دی دا چی ستاد سر کو نام دی دا زما پس لکی غم دی تا زما دا جون کا میں استان پا جون کی سشی کم دی دا پیزوان دا شون رو لرکا سب با وچی چی لڑم دی بیا دی دوارا شون دی سرے کا بیا جسرو گل موسم دی استان پا خلکی بل سنشتا و بس لارم او زم دی چرت بود دی او مندر دی چرتا خدای دی او حرم دی او دا پتا باندې چې ګرانیم
لا فما ده خديك الرياضة من غير بس بدي ببي إجازة وانم سيد الشيء لادونا بمي بدي شو وسرا من دخلجي لادونا بمي بدي شو وسرا من دخلجي وقانونا بمي بدي شو وسرا من دخلجي وقتي بمي وقت كري او نيغ بدري نتير شو ما غوتي بمي وقت کړی او نیغ بدري نتیر شو ما سازونه بمي بدی شو وسرا باندې خلګي او چتا وای چې وای کا جو کوم خوشاله يم سالا سے سیر ته ډالې چې سوای چې وای کا جو کوم خوشاله يم کارونه بمي بدی شو وسرا باندې خلګي او چتا بزنه کی خو دو او دې خندل خولي شو چتا بزنه کی خو دا او دې خندل خولي شو خالونه بمي بدی شو وسرا باندې خلګي او داړه مو د کیږي چې یو تا په خوب کې وینم دا ډیره موده کیږي چې یو تا په خوب کې وینم خوبونه به مې بد شو وسره باندې خلګي او پیغام را لېګلې دي چې دا دانش ته وایا پیغام را لېګلې دي چې دا دانش ته وایا شیرونه به مې بد شو وسره باندې خلګي نری نری دا زړه مې خوګېده او خوګېده نری نری دا زړه مې خوګېده او خوګېده ستا یاد مې په سینه کې خورېده او خوګېده لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوګېده لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوګېده سازونه یې لسترګو ورېده او خوګېده جانان د مینې اور کې سوځېده او خوګېده جانان د مینې اور کې سوځېده او خوګېده ارمان د وینې بټ کې ورتېده او خوګېده دانشا ژوند ربابو غګېده او خوګېده دانش ژوند رباب او غګېده او خوګېده دانش د چا یادو غزېده او خوګېده بچا جی او غزل ته ډالې چې خندل بدی د زړونو سمرهم بدی کولې خندل بدی د زړونو سمرهم بدی کولې منیر جان لکار بدی کولې خوډه سم بدی کولې خندل بدی د زړونو سمرهم بدی کولې لکار بدی کولې خوډه سم بدی کولې او کندراتلی جو خیر دی خو زما د زړه د پاره کندراتلی جو خیر دی خو زما د زړه د پاره وعده بدی کولې او قسم بدی کولې او همزوی منم بیروزګاری وا خو کارونه په ګډیرو منم بیروزګاری وا خو کارونه په ګډیرو تعویز بدی کولې یا صدم بدی کولې سراج الله هیڅ غم می در سره نه و چې لاړم نو پیدا شو هیڅ غم می در سره نه و چې لاړم نو پیدا شو که غم می در سره وې نو څه غم به دې کولې اے خشول دانش چې د مینې تو بګار شي غزل دا تشریح را کوم مې دې چې خشول دانش چې د مینې تو بګار شي و څه سان به دی وهلې او ماتم به دې کولې خیو بل تا کړه یو نظم وین تازه نظم چې ک زما او ستا عمرونه دواړه یو شي واړه یو شي بیا تقسیم شي دا تقسیم شي چې تقسیم شي یو نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي نو ته څه وایې جانانه که او ټیکو که زما او ستا عمرونه دواړه یو شي واړه یو شي بیا تقسیم شي دا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم ارمانه دا دې وشي بیا دې وشي ما ته پته ده چې کیږي دا دعا به مې قبلېږي خو بس ته پرې امین وایې او د زړه پرې امین وایې ما ته پته ده چې کیږي دا دعا به مې قبلېږي خو بس ته پرې امین وایې او د زړه پرې امین وایې زه خبر یم بې شانه خدای پتا دې مهربانه زه پتا باندې مین کړم او ما دومره مینه درک چې جهان می در نه هیر کو هر انسان می در نه هیر کو بل ارمان می در نه هیر کو خپل ځان می در نه هیر کو اما دومره مینه درکړه چې جهان می در نه هیر کو هر انسان می در نه هیر کو بل ارمان می در نه هیر کو خپل ځان می در نه هیر کو تا بیرته دومره وکړه چې بیخی دې د خپل ځان کم تا په یو دوه کې حیران کم ودی نوې خو جانان تا شیرین کم تا جانان کم نو ته څه وایې جانانه نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم دا دې وشي چې زموږ عمرونه یو شي بیا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي بچا صاحب دا عمرونه دومره ډیر شي
چې عمرونه پکې تیر شي دا دا عمرونه دومره ډیر شي چې عمرونه پکې تیر شي هر یو رنگ می درته وخم هر یو رنگ دی را برسیر شي ستا دی واړه ارمانونه د اسمان د ستورو ډیر شي سالار سي هر یو رنگ می درته وخم هر یو رنگ دی را برسیر شي ستا دی واړه ارمانونه د اسمان د ستورو ډیر شي زما هر یو استعداد دی ستا د هر ارمان چابیر شي چې وادي ټول ایفاکم ټول خوبونه دی رښتیا کم چی وادی ټول ایفاکم ټول خوبونه دی رښتیا کم ته د زلف غوټي واکی او زه ګل ور لپیدا کم چی وادی ټول ایفاکم ټول خوبونه دی رښتیا کم ته د زلف غوټي واکی او زه ګل ور لپیدا کم هر ژوندې ارمان دی سر کم په هر مړ کی دی بوکسا کم هر ژوندې ارمان دی سر کم په هر مړ کی دی بوکسا کم چی دی زمرا ارمان سر کم دومره نور در لپیدا کم نو ته سوای جانان زه خو وایم دا دی وشی چې زمونږ عمرونه یو شی بیا تقسیم شي چې تقسیم شي یو نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي چې په کومه لمحه مریت هم په هغه لمحه مړ شم چې نه تا ته احساس وشي او نه ما ته احساس وشي چې تا زه په لار کې پرېښوم ما ته په لار کې ډېر مننه.